قسم بالله كسو دبل دبل تيب ام جاي جار يا رانو قربان ټول بشم بلا جفت نران کی کوي نو ولا دبل تيب ناران د دومره چټ کوي کنه بکواس مکو ما ته ټول ناران ناسي ښا کم دي کم دي ګورا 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 ستا ناران دي شي تنه استخا ستا ناران دي اي ستا ناران چې کم شي د شوکي دي پوي شو کنه خبره ولا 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 ایکس اي ولا میډم ولا ډبل تاسو چې کم کسان ډبل ټیپ ډبل ټیپ ګورا ډبل ټیپ ګورا ډبل ټیپ ګورا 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 ویلکم می رب د شیر ار اي ان میرا شیر بای میرا بای 29 لیول ہے میرا شیر بای 2000 کا پنشمنٹ ہے بھائی قسم سے علیشا میں ایک پنشمنٹ کرو 2000 میں بس یہ بہت بیکار لڑکی ہے 2000 پنشمنٹ ہے یارانو گیم تیرا لے وہ گٹے انشاءاللہ گیم چرا لے تاسو تے وہ گٹے میرا بھائی آ گئے انشاءاللہ 29 لیول اس کا میرا شیر بھائی ہے شیر بھائی ایک گیم اس کی لڑکی تو جیتو بس میرا دل خوش کرتی ہے اس لڑکی میں ایک گیم جیتو 2000 پنشمنٹ ہے میرا شیر صرف 2000 پنشمنٹ ہے 2000 میرا شیر ڈبل میں 1000 سکور ہے میرا بھائی ادھر آ گئے بھائی اس کا تو اللہ کی جیت ہے اول سے ویلکم باز گائز دو کسان دو گولان گائز دو کسان دو گولان دو کسان دو گولان گائز دو کسان دو گولان لے دو کسان دو گولان گائز یار دو کسان دو گولان لے یارانو دو کسان دو گولان گائز دو کسان دو گولان گائز دو کسان دو گولان گائز دو کسان دو گولان دو کسان یو کس بل جار یو کس بل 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 بدل کس یو گلو لے کر یارا بدل کس یو گلو لے دو کسان دو گولان گائز یار بدل یو کس گلو لے کر یار ڈبل سی کر قربان یار جگر 27 لے والا والا پٹا بل کی زر سکور دے قسم چ دی جنے بلو زلیلا کرو ما ماشاءاللہ ډېر خوله پکچر دې پرې خېر چې ګره ون ګیم را لدی لو غټو دی را لسر په ون ګیم وګي سر په 2000 پرشمنټ په ډبل کې زر سکور دې ما د 27 لیول ولا رور په ټاپ ون کې دا است ان شاء الله ګیم درا غټم اوس ځان پرشمنټ ځان برابر جګره ون ګیم تیر لو غټو ون 1000 سکور دې سر په 1000 سکور راته ول زر سکور دې زر ډبل زی ډبل دې رانو ډبل زی گائز جگر ڈبل زی ولا زی لیلا کڑے ما یار ڈبل زی یارانو ڈبل زی ڈبل کی زر ملگرو ڈبل زی قسم پاو دے پرشمنٹو نے رابانے کڑی دی کانا یار ڈبل زی یارانو ڈبل زی ڈبل زی یارانو صبرو کر راضی کسان راضی دیس رز گورم بانگو ہوئی کنم او پاور میرا پاور آ گیا بختی ویلکم لبیا بختی قسم پا خودے بختی خودے پاک را وستے قسم میں دے ہوئے بستے علم یاد کے والا وستے ٹول ٹک ٹوک را وارا وستے را وارا ٹول ٹک ٹوک را دے وارا ٹول ٹک ٹوک دا مالا گئے مگٹا بختی دو زارا بختی صرف 2000 قسم چډیر دی جنې زلیلا کړم 2000 بس والله دا علامه بیا خشید 2000 بس 65 کسان ملګرو ټول بختی زما رور وسره الوخه رور میرا رور لب یو یار ملګرو جار ضرور لمه شم قربان د خپل رور شم یار لب یو یار قسم په خدای خپل رور جار قربان بختی 2000 ورته برابر ک دی بل زما باندې شپارس پرشمنټو نکړو شپارس جامیرا باندې شلولې ټول مخ وسره را باندې وکړو بختی دی پریویت بختی تو ایلا کونی زورو لگوا خواہ قسم می دے ہوئی کنا اوکی اس تے زور گورم گیب لگا تا خلا ما چو دا زمان رور دے خواہ دا گفتر میں فتر نیدہ میں رور دے رور اس زان تا برا برا پرشمنٹو تا بختی دے دے کنا بلکی خیر دا کدے کی انیشی بلکی دیو کنا بلکی اس خبر نشت اوپ چار رتبا تابر گئے لبیو بختی نور پیسا بختی نور دینا خبر گئے پیسا
पैसा स्टेप एन पनिशमेंट बाथरूम नु सटा स्टेप गेट पनिशमेंट ए स्टेप गेट पनिशमेंट चपड़ रावण ने पला खुले पे खुले पे हुआ چې زما ضرر بیا دغه لري کړی دا ستا دریم پنشمنت ستا دریم پنشمنت دریم پنشمنت ورشا بخت جان جامع را باندې شتو دي زته را باندې لوټ کړی زته هغه مې خپل خان نو وی ها یو لو خیر اولا هو یا چر واچو پکې بختي پنشمنت ورکم بختي قسم چې ډیر زریل کړو ما سخت پنشمنت ورکم بختی دی رسخ پرشمنٹ ورکم دی زل لکڑے ہم بلو زمان نو نو ورکم بشتی سب رکا بختی یو پرشمنٹ بکو مڑا میں پی یک شی بخت دا یو پرشمنٹ نکو بل بو کیزا دا ہم آپ شو دا زمان درور دا سرس رکاوانا دا زمان یو سرس رکاوانا سر ماب شو دتا قسم پخ دی بختی دا دوم را ظالم جنی را دوم را ظالم کنا چی دی برس ما بانی پرشمنٹو نکڑی وی جامی را بانی شلولی وی پودری را بانی چولی وی ٹپڑی سی را بانی چولی وی پا دیکی دیکی دبل لازی خوا دیکی دا زور گورا ما دیکی دا زور گورا ما دار دا پرشمنٹ دی زما درور سر صدا کشوا قربان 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 د خپل رو را شم یار ډیر زریل کړو ما ډیر زیات زریل کړو ما غون بختی د زلون واچي ملګرو سومره کسانې پاور لین د غون زلون لاندې واچي غون غون زلون رور مې قسم په خدای راړو خدا پرشمنت بختی دا پرشمنت د ما شو بل په کومه چې د خپل بهر مې تیخ شي ډیر زالم مجنه ده ډیر زریل کړې ما ڈبل بوس رازی ڈبل مرائی میں کہنا اس تو اللہ پتہ لگتا ہوا ملگرو خون ڈبل ٹیپ ہوکے خون یاران ڈبل ٹیپ زور لگو ہم لگوم زور لگوم زور لگوم زور تگور زور لگوم خام زور لگوم دو کسان دو گولان بختی یو گول نولا دو کسان دو گولان گائز یو کس یو گل کم دی عاشقان دی راولا عاشقانو ته کالو کم اے راولا عاشقان دی راولا یاران دی راولا بکواس مکو سو غبر عاشقان سپورټر دی نشتا راولا زورا ور کس راولا زورا ور کس راولا دل درا وسی مکینا پرشمنٹ را باندې وکا چونتیس ریون والا یو بل من یارانو صرف ون گیم 2000 باندې پنشمنٹ دے 2000 صرف 2000 برابر کے دی ظالم باندې پنشمنٹ کوم چې دا رمه یک شي 2000 سکور صرف 2000 اف جی 2000 سکور دا برابر کے اف جی صرف 2000 سکور دی اف جی ہم دا صرف 2000 سکور دی 2000 ویلکم برو بابا جی
وزر سکور دی یارانو خود ته وګوره برابر کې یار اف جی غټ غټ لیول دی اف جی 34 لیول له 34 قسم بخ دے سلور دیش لیول دی په دا ټول په خبر پکېږي تا کم کور کې چې پات کېږي دا کورم پکېږي هم نه دی باندې ویلکم دی برو یارانو صرف 2000 اف جی اف جی رو صرف 2000 بس 2000 پرشمنت په ډیر اعلی پرشمنت وګي اف جی اف جی 1 گیم 2000 اف جی صرف 2000 پرشمنت په دې کوم داړه میښ اف جی سومره کسان 2000 تا وس ذلیلې خواري پر څوک پر باندې راځي کورې مړ دي هغه ټول مړ دي هغه ټول مړ پراته ورش خبر کې ټول مړ پراته دي الله دې نه کې ټول د خیر سره جوړ دي دي کم دي ته ما ډبل ټیپ تم ځان مراله ولې شاه زما ډبل ټیپ ته وخت زما بروت کې مسله و ولې ما غلیب کې ما سیم نو واچو ولې سه وی پین سره راغلم ته زما ډبل ټیپ سره ځان راواله و ډبل ټیپ راواله و تکړه شه زما درونو ډبل ټیپ ته ځان راواله زما مرګرو ډبل ټیپ ته دا د سټیزرو کار نه دی دا چې تکړه ټیزرو اچي واړه ها درس کار دی جی گائز صرف ټول ڈبل ٹیپ په شریکه ڈبل ٹیپ وکي انشاء الله گیریږي دا به گیریږي دا به ترسوا کیږي په دې بز بلن دی علی شاه باندې بزنن بلوم یکدم دی باندې بز بلوم یکدم علی شاه باندې دی باندې بز بلوم یکدم کمانډ دا 660 660 نوم زه په دې علی شاه باندې به یکدم علی شاه ستانن لپس نوم چینج شو ښا 660 660 ستانم شو ما ستانم شو 660 زور دی ولا کا 60 60 60 جګر سه دی لیکلی 60 60 چی شي علی شاه 660 علی شاه 660 اے ویلکم 35 لیول والا قربان 35 لیول والا ویلکم دے سبزے اکسے لگا ولے دے 35 لیول والا تم رغٹ لے ولے دے پدی علی شاہ رہتا یو پرشمنٹ ہو کی پدی پینز درش لے ول کی پدی علی شاہ رہتا یو پرشمنٹ ہو کی زلی لے کے رابانے بڑو زر اللہ جامی ویستی وی دیتا جی پلے ہو شیگانا دے دے پرشمنٹ ہو تبیتا سو گو رہی گائز صرف گیم وین دو زر بانے پرشمنٹ دے 35 لیول والا سمرا غرط لیول والا انڈی والا مناسی صرف یو گیم لرا لگی رکی علی شاہ را باندر رسوا کے رونو لگی را باندر رسوا کے لگی را باندر رسوا کے کنے رونو لگی را باندر رسوا کے کنے یار کم دی سرم کسان مل پرات دی خوب پر غلی دی کسانو دا مل شوی دی کبر داخل شوی دی و پات شوی دی راکا کی با دی لگ سبرو کا تو ابل اور سی سیگر آخ کلی لگ سبرو کا ویٹ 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 ما بسن راکا کی